नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अदद मा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अदद मा युहिब्बुहु व यर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अदद मा ज़करहु ज़ाकिरून व अदद मा गफ़ल अन ज़िक्रिहिल गाफ़िलून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जय्यद उलमाए किरामो, मुअज़्ज़ज़ तालिबानो, आम मुखलिसो मुसलमानानो, ज़मंग उस्तासो दा महफल व मजलिस दा कुरान करीम और द अल्लाह पाक द पाक दिन मुताल्लक मजलिस थे। दे मजलिस के जय्यद मशाइख और उलमाए किराम और क्लक तालिबान कम आवाम रूना चिरागली जमुंगा उस्ताद दे मजलिस का दी सरबहम द दीन और द इस्लाम काफी मालूमात हुई। वलिदा तालिबान चिदीदा दबी बचीरी या मुसलमान पदे दौरुल फितन के दखपल बचे इंतखाब द दीन द पारकई कारा खबर अदा चदा प्लार दद पदड़ के द दीन और द इस्लाम मीना दा और द इस्लाम और द दीन द अहकाम और द मसाइलो पूरा हिस्सा और तमिलाओ दा नज़क खूब बचे आगे द दीन द और द इस्लाम द दक्र द पार रविस अलगरस चिदा इल्मी मजलिस थे जमागुन बे इल्मन व उमरन व अक़लन कमजोर है सड़े दुम्र पाक मजलिस के खबर कवल यकीनन ग्रान कार हम दे और बेअदबी हम दा खुदा द जनाब मुफ्ती से बहुत दिनों मलगरो द उलमा यव शफ़क़त और हुस्न ज़न्न दे जमात दावत के चिदे की शरीक शम नरो
زما خبرې د دې طالبانو سره دي او د دې عوام ورونو سره دا زما مخاطبین دي. اما علما دا خلوی خلق دے زمن دا اساتذہ و دا مشایخ په مرتبه کې دي دوی نظر ډېر زیاته معافي غواړم نظر دی عوام ورونو ته او دی خپل ملګرو طالبانو ته یو وړه غوندې خبره کوم او بیا خپل تقریر ختموم. رو منگا تاسو چې مدرسې تراشو او کله کتاب شروع کوم یا دا کله نه چې منگا تاسو د پلار جماعت ته بوتلیو او د جماعت سبقم شروع کوم نو استاد راته پہله سویری دی استاد راته پہله وی بچیو آیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. د دین او د اسلام ابتدا دا د بسم اللہ الرحمن الرحیم نشویلا او د قرآن کریم ابتدا سره زمون د دین او د اسلام ټول کتابونه د دې ابتدا د بسم الله نه کیږي. رو د دین لوی خبرې دي خو صرف د بسم الله په لنه حرف دی بابا نے کمنگو تاسو سوچو کا نو د اسلام او د دین قیمت بڑا تخکارشی کہ اسلام سشے طالب او عالم یو عام مسلمان با دنیا کی سخت زندگی تیرائی زمان پری وڑو کی علم او زمان پری وڑو کی دماغ قسم دے جو سوک دا دین او دا اسلام پری پیلانی حرف پانے فکرو کی نہ بورتا دنیا کی مشکل پیدا شی نہ بورتا آخرت کی مشکل پیدا شی. تو تاسو معمولی خلق نہیں کہ طالبان یہ ہو کہ طالبان و پلاران یہ داڑی یہ خبر ہے ضرور کمنگو تاسو کتاب راواغستا کمنگو تاسو سپارہ راواغستا کمنگو تاسو قرآن کریم راواغستا کمنگو تاسو تا دخپل استاد دخلی مبارکی پہلنی خبر یادیگی اگر ټولو کې بسم الله شتی نو د بسم الله پہلا حرف کو ہو رہی چه پاگئی کی سوی او منگا و تاسو تا کم تعلیم دے. چونکہ وقت دا سے دے درست علماء با خبر امکائی وہ پہ بسم اللہ پہ دے باقی پینزو خبرو تا خیال کاوائی. پہلا نمبر خبر ادا دا چه با یو حرف دے او دا دی حروفو دا پارا دا انسان پا خلق مخارج وی اگر کدا خبر دا قاریانو صاحبانو دا او مولا سڑے چه دا قاریانو خبری کئی نو مزا ولا نور کئی ادھے خو قاری نوے نظر قیرت تا نظم با دا یو حرف دے او دا دی حروف پا خلق مخرج وی نو با حرف شفوی دے دا دی شندو نادا کی. قرآن کریم او دا دین او دا اسلام دا امت لی علماء دا خپلو کتابونو ابتدا دا داسی کلمین کرے دا چی پاگے کے پہلا حرف شفوی دے سمانا دا یدا اللہ بندگانو دا دی طول دین مقصد جوڑ دے باچی تاسو ادا کوئی نبرا نہیں شنڈا لاندا نہیں شنڈا بسر او دے کوئی دا دی طول دینو دا اسلام مقصد جوڑ دے یو بل سر یو زیوالے دے
دے پلار ته چې کم جوړ ملاو دی مونږ او تاسو د خپل پلارانو قدر کوو که نه کوو؟ طالبان خو پاک خلق دی. دې پلار ته چې کم د بچی نه جوړ ملاو دی، د محبت ملاو دی، دا د دین او د اسلام د مینې او د جوړ کرشمه ده. دې مور ته چې کم قدر او جوړ ملاو دی، دا د اسلام او د دین او د محبت کرشمه ده. دې استاد ته چې کم قدر ملاو دی، دا د دین او د اسلام د محبت او د شفقت کرشمه ده. دې گاونډي ته چې مینه ملاو ده، دا د اسلام او د دین مسله ده. دا مشر سړي ته چې د پردي ماشوم نه قدر ملاو دی، دا د اسلام او د دین د رحمت او د مهربانۍ کرشمه ده. الغرض چې د عالم کې څومره اسباب ته مواصلات کې او د یو ځای والی دی، دا د اسلام او د دین نه جوړ دی. ګورئ که موږ او تاسو خپلو بچو باندې سبق وي او دین او اسلام تمکینو یا پلارانو قسم دے دا بچے با تا ځان ته نږدې کوي، ستا لاس به ښکلی، ستا خپې به ښکلی، ستا به قدر کوي، ستا به احترام کوي، تا ته به مخ اړوي، ستا خبرې ته به غوږ دي. دا چې بچي د خپلو پلارانو خبرو ته غوږ دي، د خپلو پلارانو لاس ښکلی، د خپلو پلارانو قدر کوي. دی انجینری نه ده کړې، دی ډاکټري نه ده کړې، دی سکول نه دی ویلی، دا ډاکټر او انجینیر او ماهر او پروفیسر نه دی، دا د دین او د اسلام خادم دی. اسلام او دین ورته هم د دې تلقین ورکړی دی، ځکه پلارانو ته دا قدر ملولی. ګورئ نو تاسو وایو بچی نه به انجینیر، دا مقصد نه دی چې دا نور د دنیا کارونه ناروا دي. ناروا نه دي، خو د دین پرې ښودل ناروا دي. منګ او تاسو استعدادن کمزوري خلک یو، که بچی نه ډاکټر جوړو دین نه مکمل بیکار کو، دین نه مکمل خلاص کو. که د بچی نه انجینیر جوړو د اسلام او د دین نه مکمل ختم کو. که د بچی نه سکولی جوړو د اسلام او د دین نه ختم کو. ورونو د دین پرې ښودل ناروا دي. کنه قسم دې د عالم کې چې څومره جوړ دی، دا جوړ به ختم شي، په ټول به بدل شي. ګورئ بیا به د پلار لاس نه ښکلېږي، بیا به پلار سره څوک نه ملاوېږي، بیا به د مشر قدر نه کوي، د خپل مشر نه به مخ اړوي، د خپل پلار نه به مخ اړوي، د خپل مور نه به مخ اړوي، پلار نه به کرکه ورځي ورته، پلار ته به د خپل میخو مزدور وایي. ګورئ داسې ویلې شوي دي، ما اورېدلي. با حرف شفوي دی. مسلمانان دې په دې سوچ وکړي چې دې کې جوړ دی، توڑ ختمයි. منګ او تاسو په اسلام او دین په توڑ باندې معرفي کړی دی. منګ او تاسو اهل علم او مولیانو سره چا چې پټکې په سړي ګیرې هغه نه ډډه کوو، موږ وایي پیسې به رانه غواړي. خپل بچی نه مولا جوړ کم سبق کېږي. ورونو قسم دی دا کوم عزت چې مشرانو ته ملاو دی، دا کوم خوشحالي چې موږ او تاسو ته ملاو ده، دا کوم یو بل سره لاس ملاوېدل دي، دا د اسلام او د دین کرشمات او قطعات او ټکړې دي. که موږ او تاسو اسلام پرېښو، یقین کوئ که یو بل سره بیا خبرې وکړو، دا خوشحالي او دا قدر او احترام به درته بیا نه ملاوېږي. ګورئ ما په خبره خو پوهېږئ که نه، اسانه خبره مې درته وکړه. دویم نمبر که با باندې م سوچ وکړ نو د با یو ټکی دی، با حرف معجم دی، دی باندې یو نقطه ده، دو نقطو علاته تا وایي، درې نقطو علاته تا وایي، باقی یو نقطه ده. رونو دی خبرې ته اشاره ده چې دا الله بندگانو تاسو ته کامیابی کله ملاويږي چې کله درکې اتحاد پیدا شي. د اتحاد پیدا کېدلو لپاره زمونږ استاد رب یو دی. اللہ فرمائی لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، دے عالم کے ما سوا دا اللہ نا بل خدای وے فساد پر اغلیو. دا کم اتحاد چې در تخکاری
کم یو والی اخکاری تاغی وجدانا چی خالق یو دے زمونگا استاسو نبی یو دے زمونگا استاسو قرآن کریم یو دے الحمدللہ پدید پر صغیر خراسان کے زمونگا استاسو مسلک امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ یو دے کہ خدایان دیرشی فساد پر اشی کہ کتابون دیرشی فساد پر اشی کہ پیغمبران پا یو زمانہ کی دا یو کلی و علاقیدہ پر دیرشی فساد پر اشی کہ منگا استاسو خپل امام او مسلک پریخو او دا ہر عالم پس روان شو او دا ہر امام خبر منو قسم دے فساد پر اشی دا کم اتحاد چی در تخکاری کم یوال اخکاری درتا دا دا اتحاد وجدا دا اسلام او دا دین زمان دا استاسونا مطالبہ دا دا اتحاد دا دا یوالی دا گرے کہ مسلمانان یو موٹے شو دیکھی اتحاد را رہے قسم دے دشمن دیتا اسم نشی ویلے امام کمال الدین تیمیری رحمہ اللہ یو واقعہ ذکر کرے گا یو بادشاہ زمانہ کے یو دریاب کے لاسرا ہوتے بادشاہ کا خلق بھی دریاب کے سیب لاسرا ہوتے بادشاہ علماء ائمہ مشائخ اولیاء بزرگان را جمع کرو کہ لاسرا ہوتے سوجرہ خلق بادشاہ بانی تشاؤم کو وی تپت بخت ہے او تچرے بیکار سارے ستاب بادشاہی کے ناشنا کار سے میں دے لاسرا ہوتے دے بادشاہ حیران سے دعوت سکی گی علماء رو اختا طالبان رو اختا ختمون اکڑا دا دنیا زاریان دعاگان اکڑے لاس نختا تکے دو یو بوڑا کمزور سڑے بوڑاگانو کے دیر کمال بھی پلارا بانے روان دے بادشاہ تا ولی خفائے دا دمرا مجلس کے ولی جوڑ کرے وہی کاکا جی خپل کار کوا من خپل مصیبت کے غم کے اختری وہی من تا ہوا ہے ویدا ستاک کار نوے وہی ہوا آیا وہی دی دریاب کے لاسرا ہوتے رہے پنج اخکاری لخکتا کی گی بادشاہ اگر بادشاہ تری دا اس خبر ہے کتا کم کرتا یو کتا کا اگر لاستا مقامک شو دا سے دو گتھی اور تونی وی لاس کتش حیران سو خالق یکاکا جی کم کمال دیو کا منگ دا دنیا خواریانے اکڑے لاس نخکتا کی گی کچھ تاور تدا دوارا گوتی انیوی کتشوی داولی ورطوی یدا اللہ پندگانو دا لاس تا حقیقت تا خبر نوی دا حضرت خضر علیہ السلام لاسو مسلمانانو تے نصیحت کرو یا مسلمانانو پینزا مسلمانان چے متحد او متفق شی دشمن ورطا اس شہر شویلے ما ورطوی یا خضر علیہ السلام پینزا کسان خودیر دی و دا اتفاق او دا اتحاد سمرا دادا چه دو کسان متفق شی نو دشمن ورطا ضرر نشی رسولے راتوی خواہ نو لا سختتا با یو تکیلری اتحاد تا اشارہ منگو تاسو مولیان خپل منزونه کې ماشاءاللہ متحد عوام مسلمانان خپل منزونه کې متحد دي طالبان خپل منزونه کې متحد دي نو خوشالیم ډیره ده کنه ده ډیره خوشالیم ډیره ده راحتونه ډیر دي کدا اتفاقم نورم سیواشم مذیبه وګورئ دریم نمبر کبام وکړه نو دا بعد یو ټکه کټه ده کټه ده کبره ده کټه ده دومره خو پیږي کا قاری سے او دا با یو ټکه کټه ده عجب دا چې با متحرک حرف ده حرکت مخکته ده ټکه مخکته ده حرکت مخکته ده کټوالی کی تکبر وی کا عجزی وی کټوالی کی عجزی وی ما په خبره خو پیږي کا کټوالی کی عجزی وی سمانا دا اللہ بندگانو تب دو کسانو مقابلہ کی عجزی کے دو کسانو کی عالم کی چی وقت تیرے تابانی دو دیر قدرمن خلق دی داغوی پا مقابلہ کی با عجزی کے پستاگی نبدرتا کمال ملاوی بعد قرآن کریم پہلنے حرف ولی اگر دی دو دیکھی کمال انکساری و کمال توازو دا برے دا اللہ پاک خبر نکو
अब जमुंग उस्ताद खालिक और मालिक दे द अल्लाह मुकाबला की बखुद अजीजी को तकबर खुद अल्लाह द जात पर मुकाबला की कोले निशु मुसलमान तसव्वुर नशी के दरे द अल्लाह द नबी खबर रखो मंग उतासी उम्मतियां अल्लाह जमुंग द अल्लाह पैगंबर जमुंग उस्ताद नबी ले उम्मती बद अफल पैगंबर मुकाबला की खुद ब खुद अजीजी कई मुसलमान ब खुद दी तसव्वुर नशी के दे लेकिन आलम के वक्त रहो आलम के मुंग उतास बाने दीर द कदर खावंदान सिर्फ गोदी गोरे यो तो जिस्मानी प्लार हो यो तो रूहानी प्लार हो यो जिस्मानी प्लार है चदा प्लारान दरी माशुमानो तालिबानो प्लारान दी दा माशुमान बा दखपलो प्लारानो व मुकाबला की अजीजी कई खपल आवाज बख कतसाती खपल नजर बख कतसाती खपल लासुन बख कतसाती खपल बदन बख कतसाती खबरी बख कत कई आवाज ब न बुलंदई हुक्म ब न बुलंदई दखपल प्लार और मोर खबर ब सिंत न गुजारे दामुंगा तासुन रुणु मुतालबा दामा शुमान बदा चल कई इन हर मुसलमान प्लार और मोर लड़ी के न बोले दादा जिस्मानी प्लार और मोर मुकाबला की अजीजी कई गेम नंबर उनो मंगा तासो रूहानी प्लारान ले रूहानी प्लारान जमुंगा उस्तासो द्वदी यो तो इल्मुल काल वाला होई दलता चिकम नास्ती दादा मुंगा उस्तासो रूहानी प्लारान दी इल्मुल काल के देम नंबर जमुंगा उस्तास रूहानी प्लारान दी इल्मुल हाल के चा तसव्वुफ करे तसव्वुफ खसीद दे रुनो दनेकानो खलको और दे पीरानो साहिबानो सर ताल्लुक साथई मंतब अखपलो उस्तादान वे तालिबान इल्म ज़कई और दे गड़ कई और मंगवाई उस्ताद जी इल्म बसंग गड़ो वे दे यूनिक सड़ी इंतखाब कई चाना तरीका तसव्वुफ कई तसव्वुफ बरकत दा दे कि इल्म वर फरा वर्षी और का तसव्वुफ दिनी करे इल्म बदिस पूर्वी क्लकी खबरी बके कंजली बके बेकार खबरी बके हर सरे बदल नफरत कई कि आले तसव्वुफ वाला सरे खुदी खबरी और गोड़े खबरी बके न दो कसान रूहानी प्लारान दो किस्म यो तो इल्मुल काल वल मंगा उतास तो सोख शरीयत और दीन और इस्लाम खई सोख चिराले जुमात की जमा ना कई दाजमुंगा उस्ताद द इल्मुल काल रूहानी उस्ताद दे चानम के तरीके करेगा दाजमुंगा उस्ताद रूहानी उस्ताद दे द इल्मुल हाल द दुआउ कदर बकौ द दो कसानो कदर बकौ द जिस्मानी प्लार और द रूहानी प्लार दा पदे बाकी दन्न प्रातरी मासूमा तात के उस्ताद पहले बिस्मिल्लाह हुए तब दा खबर के द इस्लाम और द दिन न छोड़ डाले द मोर प्लार कदर बके द उस्ताद कदर बके द पल मुर्शिद कदर बके बरे ना पदे की प्रता खबर सलोरम नंबर नुक्ता बा दासिया हर्फ दे दोमरा मुबारक हर्फ दे च द कुरानी करीम मिफ्ताह गर दे दे कुरानी करीम द बाना शुरू की दा बरकत वाला हर्फ गर दे दले समाना आला रुणो कसोक जान बरकत वाला जोड़ोल ग्वाड़ी बरकत पेजने बरकत दी तो वही च उमर दे सेवाश उलमावई बरकत दो किस्मत यो बरकत का मन दे बल बरकत के फन दे यो बदे मिकदार सेवाश कल कल बदे कैफियत सेवाश मिकदार दी तो वही रुणु कता दिन और इस्लाम सीने पूरी उनी हो कुरानी करीम दी सीने पूरी उनी हो अल्लाह पाक बड़ीर उमर दर की समाना तो कुरानी करीम सर मीना न साथे इस्लाम और दिन सर मीना न साथे स्ता उमर बदीर्श काले कद कुरानी करीम सर दी मीना उसातला उमर बरी 50 और स्पेता काले मिकदारम सेवा कई या कैफन बसेवा की कैफन दामाना दा जिस्ता दीर्घ काल दुनिया की दीर्घ काल के सुम्र पैसे गटे दीर्घ काल के सुम्र इल्म हासिल है दीर्घ काल के सुम्र कमालात के दीर्घ काल कमालात पलत पल्लसु काल के मिलावेगी मन वक्करा बाहु स्वालत अय्यामुहु ये हदीस की वमंग उस्तादान वे चादा मोरो प्लार कदर को अल्लाह पे उमर दराज की वेदा दराज वाले द उमर कल कल का मनवी कल कल के फनवी चाची द मोरो प्लार कदर को अल्लाह और तक कलूनम सेवा की चाची द मोरो प्लार कदर को अल्लाह और तक उमर कमालातम सेवा की बोले
نو قرآن کریم پہلا حرف با دے زمونگا استاسو دو ټولو دا تمنا دا چا اللہ زمونگا استاسو عمر سیوا کی کنا دا زمونگا استاسو تمنا دا کنا دا قرآن کریم سر تعلق ساتای دا خپلو بچو انتخابو کئی دین تا مدارسو سر تعلق ساتای علماء سر تعلق ساتای قسم دے اللہ با عمر سیوا کی یو منٹ 15 منٹ زندگی منگا استاسو پا کرونو چالا نور کو دا دین برکت تے برکت او کیمپنگ کر سیوا کی پیسے خودمونگا استاسو خوخی ندی کنا بنگلی خودمونگا استاسو دمر ڈیری خوخی ندی او دکانونا زمونگا استاسو دیر خوخ ندی قرونو قسم دے بنگلی پا تجارت کے نمی لاویگی دکانونا پا تجارت کے نمی لاویگی خوشحالی پا تجارت کے نمی لاویگی دخپل بچی انتخابو کا مدرسی تے رولے گا قرآن کریم تے کینوا رب کائنات پا بنگلیم در کی اللہ با در پیسیم در کی اللہ با در دکانونا در کی تجارت پر سیوا کی ہر سو بدی دن کی دیکھ رہے پینزم نمبر آخری خبر بایو حرف ہے دا حروف کی سمر دی ریاضی کی علم ریاضی کی خپل عدد لے نبا علم ریاضی کے دو رے الف 1 با 2 جیم 3 دال 4 با علم ریاضی کے دو دے سمانانا سوچو دنیا کی اسے گی دا دو ذاتونو خبر بمانی یو تا اللہ وی یو تا دا اللہ پیغمبر وی دا سے بنا کے چیزا ما سخوخ یغا سے زندگی با تیرو ابو جہل آزاد زندگی تیرولا قرآن کریم پہ ردو کو ایحسب الانسان ان یترک سدا دا کافر انسان ابو جہل دا گمان کئی ز آزاد پر خود لے شرم آزاد کی دنیا کی آزاد زندگی منگا تاسو نسی تیرولے تیو حکم لان دے بے تیرو دخپل رب حکم بمنو دخپل نبی حکم بمنو مسلمان کے قدم علی پہلے بد اسلام او دا دن نتا پوس کئی قدم والم کنا کہ رب کائنات اجازتوں کو دا اللہ نبی اجازتوں کو قدم والا پستاگین قدم والا دنیا کے انسان بندہ ہے بندہ ستا ہوئی جیل کی گیر دے دا بد اخپل حاکم بنے منگا تاسو بد اخپل رب بنو منگا تاسو بد اخپل نبی بنو دا اللہ احکام بانے با عمل کو دا اللہ دا نبی کو سنت بانے با عمل کو زمنگا استاسو دنیا با دا جنت نموناو گرزی گی گرے دو نمبر رونو دی خبری کی اشارہ دا دنیا کی چمنگا و تاسو سمر اعمال کو دو طرف لری دا اگدہ موضوع دا خویو دو ٹکی دے ویم دنیا کی چمنگا و تاسو سمر زندگی کو دو طرف لری یو تا دا خیر طرف ہوئی بلتا دا شر طرف ہوئی دیکھے بس سوچ کے گورے یو تا دا خیر طرف ہوئی یو تا دا شر طرف ہوئی شر طرف بغیر ٹکٹ اگرتا ملاوی گی دنیا کی چی شرون را غنڈے خرچہ پہ نہ جی دنیا کی چی شرون و نقصانات زانتا پیدا کے تیم دل نزایا کئی توے چی ماں یو سڑے اوہی سر دیرا لمات کی لاس دیرا لمات کی زبردستی بیزتائی سر دی مخامخ شد یو روپای خرچہ دی نرازی دی روڈ تاوزا و گاڑے ادروا او سڑی تو استا مون او استا خور زبردست پان بدرتا ملوشی واپس کے مدرسے ترازی سر بدی پڑتی دلے سترگی بدی شلیوی بدن بدی لاس افتی بدی ماتی کٹ کے بدی روڑی گورے دا سیدھا کرنے دا شر بالکل فوری دنیا ٹول شر دا اور شر بالکل نظمت بھی دا سر دا پاسا پروت ہے اس خرچہ پہ نرازی تا بازار کے وخا والا بازار کے وخا والا تو دی ویر دا دی بدبوئی شی دے دی چنجو کی دے دی خراب شی دا خوراک قابل دی نگرزی نی تو دی خرچہ کے نا بازار کے وخا والا گوتے کی واچوا سر پک لک اترا دنور تے کی دا دسپو نے مبچ کوا دنور نے مبچ کوا تکلیف نے مبچ کوا 3 گھنٹے پس ورس آگا ببوئی کر خرچہ پی راجی توے دماغ بچی بھی بیکار شی العیاذ باللہ شراب خوارے شی غلے شی چرسیان شی پوڑریان شی کم از کم کی نسوار کو اچائی کنا چخپل بچی خراب ہے نورو خرچہ مرچہ پی نرازی عمدہ سے پریدا دیر ضربہ انشاءاللہ زبردست لوپر اور زبردست شرابی و قاتل در بنی شکر منگو تاسو مدرسے سره تعلق ولی نسان منگو استاجی با چنده غواری استاجی با پیسیران غواری رونو دا زمون غلط تصور دے دخپل بچینا دخپل زاننا شر لرے کے خیر طرف ترازی دا دا دنیا نظام دے جو دنیا
دنیا کی شر ذاتی دے او خیر چه دے دا با پخپل روڑی ذاتی نه دے آریزی دے ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات تو چه خوخه دے بچی بازار نه به راوالی گوتې کې به واچه اغیله پارا 50000 روپۍ فرجلی 15000 روپۍ بو ته سټپلې زرلی او دودری تلقینا پیند شپک تاکیدات وا په خبره داخل کې خپل بیبي ته وې بازار نه مسترق وخت د قیمه راوړه کې دې شي کله کله ملمانه راشي او وخت نه ملاويږي ګوره خزي خیال کوا بیبي خیال کوا دا د ووري په خانه کې کېدا چرته فرج نه بند نشي 50000 روپۍ په فرج لګي پیند شپک تاکیدات په خبره داخل کې کور بوله برابر کې او سپاورا دیبا داغی سوچ کے سوکی کلاو نے کی استعمالی نے کی پس داغی نبا خیستا پاتی استاد ملمہ دا قدر او دا عزت سبب کو گردی گی رونو دنیا کے دا خپلو بچو صحیح انتخاب ہو کئی پاگی خرچاو کئی و مدارسو خرچاو کئی و جماعتونو خرچاو کئی قسم دے دازو دا زان دا پارنے دازو منگا استاسو شریف پروگرام دے دازو منگا استاسو دا طول دا ارمان دے چی رب کائنات زمون زندگی خیستا کی او اللہ پاکی دا جنت نمونو گردی زمن بچی اللہ عالمان و نیکان و قدردان و گرزائی دا شرون نے بچ گئی خوبرے دیبانی با خرچہ کا انہوں پس تاغین بدا کیے برے وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.